دا شپارس ولس کال کیږي چې دې ځکه کار کومه د دې اکاخلو په بازار کې زما استاد چې کوم دې اغل ته ولاړ دې په دې زلوبو کې خو یو کمال لري چې دې کې ګلیکوز نشته دا صفه بوره ده کوم ملاوت نه لري بل د دې او په کوم دې لري صفه او بده دا ډیر مشهور دي تاسو اغل تخپل ولیدو چې اغل ته تازه تازه او راولي ګبل د دې دا چې کوم دې دام ډیر زیات مشهور دي بل د لری لری زین نه دلته خلک راځي او د دې نه زلوبي وړي کنه مثال کابل نه غزنی نه یو ځبل نه بدل ته زیارت تم خلک راځي او د دې نه چې د زلوبي وړي خو زلوبو خو اصلي دغه دا صفه بوره ده کنه دا چې کوم ډیر وخت دوام نه کوي بس نن نه چې سبا ته پاتې شي هم خرابېږي کنه د ایلت هم دا چې دی ګلیکوز نشته کوم زلوبو کې چې ګلیکوز یا په دکانو کې دلته په هر دکان کې پرتی میاش 15 شل د کوم دی دوام کوي دا چې دوام نه کوي پوه شو دا خلک ډېر خوښي هم دا ایلت دی چې ګلیکوز نه لري صفا بوره ده چې کوم دی کوم دی ښه دلته دا اخیستونکي څنګه دي بریټونه څنګه دي ریټونه خو اوس چې کوم دی دلته دا بوره ډېره زیاته ګرانه ده که نه کوم خوراکي توکي چې کوم دي دا ډېر زیات ګران دي که وړۍ غوړي بوره دا هر څه ډېر زیات ګران دي نو په دې خاطر باندې دلته موږ ته هم دا واره نه کوي او بس یو نیم سل روپۍ چارک ورکوو شپږ سوه روپۍ من ورکوو نو